بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فدي مبارك كتاب كي دما زكر دما زنبات دا بالمجلس تا والله سبحانه وتعالى دي مجلس تا دا حاضر دل زمون قبول كي یوسو مسلی پاتی دغه ان شاء الله پورا کو په دې مبارک وخت کې او په دې مبارک مجلس کې. اخرنی خبره دا بیانیده چې شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله په دې کتاب کې سلور قاعدې بیان کړي دي اهم، چې دا دی وپیژندې نو شرک به وپیژنې چې شرک څه ته وایي. اولنی قاعده دا بیان کړي ده، وأن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا خبر يا دساتا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه دكم مشركان سرا أو دكم كافران سرا جهادون كريدي أو غير دعوتون وركريدي، مقرون بأن الله هو الخالق، غير خبر من لك الله خالق دي المدبر او الله تدبیر کون کې دی د دنیا د نظام مغه چلی، او ان ذلك لم يدخلهم في الاسلام، او د دې د لاسو بیا اسلام ته نه دین نه وتی. دا اهم مسله ده، یعنی مطلب د دې خبرې داري چې صرف دا خبره کول چې الله خالق دی، الله رازق دی، الله ز پیدا کړی ما رزمک، الله پیدا کړی دی او د اسمان الله پیدا کړی دی، الله مرگ را ولی او الله جون را کړی دی، د دې د لاسه سره مسلمان نشي جوړی دی چې سو پوری د دغه الله بندگی یوازې نه کړی. اوس وګوره د مکی د مشرکین مبارک الله وی، قل تورتوه مرگ من يرزقكم من السماء والارض، سوک تاسو له رزق درکی د اسمانونو نو د ځمکې، اما یملک السمع والابصار، او پیغمبر دوینه ته پوسو ک چې دا غوګونه او سترګې د چا په طاقت کې دي، و مې یخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومې يدبر الامر، او ته پوسو ک د دې مشرکانو نه چې د ژوندینه مړ سوکر او باسي او د مړ نه ژوندې سوکر او باسي او د دنیا دا نظام سوک چلی، فسيقولون الله ندبوي چې دا الله چلی. یعنی د مکی مشرکانو دا خبره منله چې الله خالق دی، رازق دی، نظام چلی، رزق ورکی، پیدایش او مرگ او د هر څه دغه په لاس کې، بیا مغوی مسلمانان نشو. وجه دا ده چې اهم توحید، توحید او الوهیت دا په غوی کې نه و، او هغه دا توحید چې بندگی به یوازې د الله کې. ابو جهل هم دا منله چې ځمکه عثمانونه چا پیدا کړي؟ الله پیدا کړي. په قرآن کې الله په سورة لقمان کې ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض، که چېرته ته تپوس کړي د دوی نه چې ځمکه عثمانونه چا پیدا کړي دي، ليقولن الله، نو دوی وایي چې الله پیدا کړي دي. ور دا خبره هغوی مني الله پیدا کړي دي. نو چې کله هغوی دا مني چې ځمکه عثمانونه الله پیدا کړي دي، او دا غرونه او دا ونې او دا هر څه، بیا ولې هغوی مسلمانان نه و؟ وجه دا و چې هغوی بندگی خالص د الله نه کوله. نو دای منله چې ځمکه عثمانونه الله پیدا کړي وي، سره د دې بوتانو له به ورتلو، د خپلو بوتانو له نظرانې او منختې به یې کولې، د هغوی دپاره به یې حلالې کولې. د دې خبرې د بیانولو مقصد دا دی، د دې اولنۍ مسلې اولنۍ قاعده چې زمونږ په وخت کې چې کوم مشرکان دي، دوی هم دا وایي، لکه زمونږ په ملکونو کې چې کوم قبرونو له ځي، دربارونو له ځي، هلته سجدې لګي او غیر الله ته چغې وایي، دوی موږ هم دا منو چې الله خالق دی، رازق دی، او ته وایي چې ته مشرک یې. موږ وایو که صرف د مسلمانۍ په دې کې وایي چې سړی دا ومني چې الله خالق او رازق دی او رزق ورکوي او مرګ او ژوند دغه په لاس کې دی، نو بیا خو ابو جهل هم مسلمان دی، بیا خو ابو لهب هم مسلمان دی. هغوی د هر څه منل، خو مشکل په کې دا و چې د الله بندګي یوازې نه کوله. ځکه به هغوی دا خبره کوله کله چې به د حج دپاره راغلو او د حج د پاره به تلبیه وي، نو دا به وي لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک، یا الله مونږ حاضر یو، ستا شریک نشتی الا شریک، مگر یو شریک شتی ستا سره،
تملیکه و ما ملک خدا بیوی وی دغ شریکم استا پا طاقت کی ده و استا ده زور لندی ده یال خدا بی ثابتوله چی ده اللہ شریک شتی نو اهم مسئله چی کما اولنی شوا ده یادی ساتی زبادن ورس تپوس کوما اولنی قایده غدا شوا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ده کم مشرکانو سر مقابلی ده پارا ده غوی سر جهادو نکری دی و غوی ته دعوت کرده ناغویم دا خبر منله چې الله خالق دی رازق دی مرګ او ژوند هر څه دغه په لاس کې دي خو د دې باوجود هم هغوی اسلام ته نه دي داخل شوي وجه دا ده چې هغوی په الوهیت کې یعنی بندګي یوازې د الله سبحانه وتعالی بندګي یوازې د الله سبحانه وتعالی نه کوله د دې د لاسه هغوی مسلمانان نه شو د هغې نه بعد دویمه قاعده هغه دا ده انهم یقولون د مکې مشرکانو به دا خبره کوله ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة چی کل با پاوی بانی چاردو کو چی دا دی بوتانو خوال مورزی او دا دی بوتانو بندگی مکوی دی بوتانو تا چغی موهی ناغوی با داوی وی منگ چی دوی خوال ورزو نو دا دا دی دا پار ورزو چی دا بوتان منگ نیجدی کی اللہ تا والشفاع او منگ دا دوی نسفارش غالو چی دا اللہ پا دربار کی زمنگا سفارشو کی پا دی بانی دلیل دا دی پا سورت الزمر که اللہ وی والذین اتخذوا من دونه اولیاء او کمو خلکو چی دا اللہ نالاوا نور معبودان نیولی دی و دا غوی بندگی کی ما نعبدهم الا لیقربونا الى الله زلفا دوی داوی چی منگ دا بندگی دا دوی دی سنکا و خود دی دا پار لگیو چی منگ اللہ تنیش دی کی گرده مسئله دی دا پار راولا چی نن سبا چی هم کم مشرکان دی او کم خلکو کی شرک دے او اولیاء اللہ تا چغی وی او پیغمبرانو ترا مدد شوی ناغویم دا خبره کی وی دا خلک منگ نیج دے کی اللہ تا منگ وی گنانگاریو منگ گنانگاریو منگ اللہ تا نیشو رسیده ولی یادو بالله مطلب داری چه اللہ زمانگا ناوری منگ گنانگاریو نو دا خلک نیکان خلک تی زمانگ دا خبر رسی اللہ تا بیداغی دا پاری و مثال بیانی چه مثال هم گستاخی دا اللہ سبحانه وتعالی اگه که داوی چی لکه یو باچا ده او دی باچا سر وزیر ده نو تا دا باچا سر داریک ملاقات نیشی کوله چی سو پوری تا دا وزیر سر ملاقات نی کرده نو وزیر بیا تا رسی باچا تا نو دغشان منگ چی دی قبرونو والا زو نو دا قبرونو والا نیکان خلق تی نو دوی منگ رسی اللہ تا زمنگ خبر رسی اللہ تا خدا بعینه اق خبر ده کما چې د مکی مشرکانو کړو ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا منګه بندگی نکو د دوی مگر د دې لپاره چې منګه نږدې کی چاته الله ته خدا مثال چې کم دوی بیانې د بادشاہ او د وزیر ده دا گستاخی دا اللہ سبحانه و تعالی او بلا خبر دا دا چی کم زکی دا دنیا باچا او کم زکی اللہ سبحانه و تعالی دا دنیا پا باچا باندی خوب رازی پا اللہ سبحانه و تعالی باندی خوب نرازی دا دنیا باچا او دیشی نو که دیشی دا غٹیم که سوک رایشی و دا باچا سر ملاقات که نو آغی تا زورت تی چی دا باچا یه وزیری چی آغی بیادی باچا تا خبره ورسی خو اللہ باندی خوب نرازی کن د دنیا چی کم باچای دن خبر ایریگی نو اغت زورت تی دی وزیر کچت ست ییر شی چاگه ورتا رایا دی کنو دا اللہ نخو خبر نیریگی د دنیا چی کم باچا دی دی دیوال نا اخوا سنی نی دیوال نا اخوا سناوری نو دیت زورت تی دی وزیر چاگه ورتا خبر کئی چی پلانی دیسی وی و پلانی داو کرو زکر چی دیوال نا اخوا دی سناوری و نیینی اللہ سبحانه وتعالی خو هر سینی و هر سا اوری نو دا مثال دا دوی گستاخی دا اللہ سبحانه وتعالی چی دا اللہ دا پار مثالون بیانی ناغدیسی مثالون بیانی چی دا دنیا دا باچا سر اللہ سبحانه وتعالی تشبیح ورکی دا گستاخی دا رب العالمین اگوی با دا خبر کروی دوی منگ نجدی که اللہ تا دیزی که تیو فائده زکر کم بلا آغا دا چی زمان پا ملک دو قسم خلق تی یو آغی دی چی دا اللہ ندی لری کئی او دوی ماغی دی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندی لری کئی اولینی قسم خلق چی دا اللہ ندی لری کئی آغا دی پا دی خبر بانی لری کئی دا اللہ چی کلت اللہ سبحانه وتعالی بندگی کی او توحید بینے او صرف اللہ تا چغوئی او اللہ تا چی ری زاری کی
نو تا تا داوی تا گنانگاری ستا خبر اللہ تا نرسی ولیاذو بالله او گورا تا دیسی خانو سو کما نوی تا دی خبر والا ورزا تا دی دربار والا ورزا تا پلانی سیب تو وای غب خبر رسی اللہ تا نو گورا ستا تعلقات ختم کرو در رب العالمین دا غولنی قسم خلق دی چی تی جدا کری دا چانا دا اللہ اوز دا خلق دا اللہ سر دمر محبت نکی لکه سمر محبت چی ری قبرون والا سر کی سمر چی دربار و درگاه والا سر کی دوی چې کله د قبرونو نروزی او د دربار نروزینو کته زو خیر کړي په شهر روزی یعنی دا یو ادب وي منکو خا کله چې الله کورت جمعات ترا شو منګه یا کابیل ورشنو ال ته دا غزینه ټو خلک د قشن برابر روزی څنګه چې وزي هغه ادب او تعظیمی په زړه کې دغه قبر د الله د کورن بیا زیات شي د دینم بیا شي بلکې د الله کورت بیا راځینه او دا خبره یاد ساتي چې د الله سبحانه وتعالی یو عذاب په دغه خلکو باندې دا دی کم چې دی قبرونو او درګاونو دربارونو ول خواته ورزي الله د دوی باندې د الله یو عذاب په دوی باندې دا دی چې الله خپل جمعتونو ته نه پرېږدي یو عذاب په د الله دا دی چې دوی د یا الله مدد سره د دوی زړه مطمئن کړي د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله دوی یا فاطمه مدد د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله یا رسول الله مدد د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله یا علی مدد د دوی زړه عالم مطمئن کیږي چې کله وی پیر بابا را ورسی لوی ځوان را ورسی او پلانې بابا را مدد شي او پلانې را مدد شي د دوی زړه عالم مطمئن کیږي د الله په ذکر زړه مطمئن کیږي د الله یو عذاب دی په دوی باندې الله یې تی منګه ساتي او چې کله دې د الله سره رابطه جوړه شوه او د الله سره د محبت نو بیا د الله سبحانه وتعالی ته نه پرېږدي د قبرونو ته د درګاونو ته د دربارونو ته د تعویزونو ته او د ګټو ونو ته ګوره کم سړی چې خالص د الله بندګي کوي نو الله سبحانه وتعالی دا سړی بل چاته نه پرېږدي د صرف د الله ته محتاج صرف د الله سبحانه وتعالی بندګي کوي د ژوند په سکونی ژوند په آرامي اوس ګوره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې یو مثال ذکر کړی چې د دې مشرکانو مثال دی سړي چې یو سړی دی غلام دی هغه مرئی دی او د هغه ډېر شی مشران دي یعنی یو خو یو سړی غلام دی یو کس سره دی غلام دی مرئی دی د ډېرو کسانو سره نو یو یو زی تلیگی بلی بل زی تلیگی یا یو وطا کنزلی که بدرد وی بل وطا کنزلی که بدرد وی ده دی سری سمر بد حل ده دی غلام او غبل ده چه اغا ده یو مشر سره ده بس خپل کار وطا معلوم ده خپل هر سو وطا معلوم ده و اغا پا طریقه بنده که ده مثال ده ده آغا سری چه اغا مشرک ده د بچی د پاره د یو در تمنډي وي د رزق د پاره د بل در تمنډي وي چې مصیبت پر راشي د بل در تمنډي وي کله په یو ځکی تندې لګي کله په بل ځکی تندې لګي کله یو تر مدد شوی کله بل تر مدد شوی ذلیل ګرځي خوار ګرځي ستړی ګرځي حکم سړی چې صرف د الله بندگی کوي نو الله یې بل چاته نه پوریږي یو زی معلوم دی چې هغه جمعات دی هغه جمعات ته لاړ شي الله ته تندیم لګی الله ته چغې موهي الله نه دعاګانې مغواړي الله ته زاریانې م کوي خو الله یې بل چاته الله نه پرېږدي الله یې بل چاته نه محتاجي دا د موحد انسان دپاره د الله د طرف نه یو خاص نعمت دی چې الله یې د بل په در نه ذلیله کوي صرف دغه جمعات ته ځي هم د الله سبحانه وتعالی سره رابطې تاسو به دې خبره ورسېدی که نه چی گوره ده مشرک انسان ذلیل و خوار گرزی تا چی و ده کل ده اوه تا چی و ده کل ده خبر او که چی پلانیزی که یو کس پیدا شوه ده او اغا ده اغا چا علاج کهی چی دماغی کمزوری او اغا ده اغا چا ده علاج کهی چی بچی ولا ورکی او اغا ولی عزو بالله رزق ورکی بس ده بدق زینو تا منده وی تو تا نه نه خواه او ده بس ور منده وی طول عمر لزلیل گرز طول عمر لخوار گرز او کم چې توحید عقیده والے صرف د الله بندگی کې نو الله یې بل چاته نه محتاج الله سبحانه وتعالی دې موږ نه محتاج دې مخلوق ته او الله سبحانه وتعالی دې موږ په دې توحید باندې همیشه مضبوط او قائم او دائم لري دغه خبر به غوې دا کوله وي موږ سفارش واړو د دوی نه دوی سفارش کوي د الله په مخ کې زمونږه ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله دیبا دا خبر کوله چې مونږ چې
بوتانو ته پراته یو او موږ چې د غیر الله بندگی کوو دا د دې لپاره کوو چې دوی به سفارش کوي زمونږ د الله په دربار کې د الله په مخ کې به دوی زمونږ څه کوي دوی به سفارش کوي دې ځکه دا خبره یاد ساتي ګوره سفارش د صرف او صرف د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی قل لله الشفاعت جميعا ټول سفارش د الله په لاس کې دی او الله سبحانه وتعالى جي چاله دا توفيق ورکړي چې اغوی به سفارش کوي او اجازت بوله ورکوي لکه پیغمبران شو شهیدان شو نیکان خلق شو علما شو دوی به اله سفارش کوي چې کله په دې کې دوه شرطونه وي چې دوه شرطونه به کی بیا به سفارش کوي دوه شرطونه بغیر سفارش نشي کول اولنی شرط هغه دا دی اولنی شرط چې الله سبحانه وتعالى به د دې انسان نسی راضی وي د چا د پاره چې شفاعت کوي او دویم چې الله سبحانه وتعالی اجازت ورکړي هغه چاته چې څوک به دا سفارش کوي من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه د الله په دربار کې څوک شفاعت او سفارش نشي کولی چې څو پورې الله اجازت نه ورکړي او دویم شرط ولا يشفعون الا لمن ارتضى او سفارش دوی نشي کولی مګر د هغه چا مبارک چې الله تیسې الله تراجي وديزي كي مؤلف رحمه الله والشفاعة شفاعتان أو شفاعة بدبق اسمه دي شفاعة منفية وشفاعة مثبتة أغا سفارش وشفاعة جلا نفي كره دي جدا مني ناغا كما يودا ما كانت تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله ده غير الله نديسي سفارشون وخته چي باغي بان دي صرف الله قادري دا ناروا شفاعت ته دا الله نه فکر دی چې دا نه دی جایز و دلیل او په دې باندې دلیل داره چې الله سبحانه وتعالی وی د قیامت په باره کې یوم لا بیع فیه ولا خله ولا شفاعه د قیامت پر ورځ سفارشونه نه وي و بل چې خدای ثابت دی چې سفارش دی دلته به کم سفارش نه وي سفارش به د کافرانو لپاره نه وي او دغه سفارشونه باندې کم چې د غیر الله نه غوښتي کی والشفاعة المثبتة أو كم أو كم سفارش ثابتة بقرآن وحديث كي كم يوده هي التي تطلب من الله أغاغ سفارش كم جدا الله سبحانه وتعالى نغوته كي سفارش بصير دا الله نغواري وسك سوك دا خبرو كي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم لالله سفارش ورکره أو دي با شفاعت كي دا قامت پورز نمونگو تيو چه أو دا خبر السيدة جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسفارش كي دا قیامت پورز خدا سفارش ولا چا ورکړي الله ورکړي نو بیا هم خبر الله ته واپس شو پیغمبر د اغه وخت پوری سفارش نشي کوله چې سو پوری الله دی پیغمبر له اجازت نه ورکړي اوګد حدیث ته اوګد حدیث او باغی کې دادی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل ملګرو ته دا حدیث بیانو او د قیامت خبره او تکوله حدیث اوګد حدیث ته د ابو هريره رضی الله عنه او باغی کې دادی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوراک کو د خوراک په ټیم کې دا خبره وکړه وی د قیامت پر ورځ به ټول خلک راجمع شي یجمع الله الاولین والاخرین الله به د قیامت پر ورځ دا اولنی او اخرنی ټول مخلوق به الله راجمع کی فی صعید واحد په یو ځمکه به ټول خلک ولاړ وتدن الشمس او د نور به الله سمره نږدې کړي انسانانو ته بس حدیثونه کې راځي چې د نور به د قیامت پر ورځ د یو میل په فاصله کې شي د نور به د یو میل په فاصله کې شي دا خلک به ډیر تنگ شي اوس وګوره دا په لکاو کروڑو میلونو کې لري د زمنګ نه او څومره چې کله ګرمي معمولی تیز شي نو موږ څومره تنگي نو چې کله د قیامت پر ورځ د یو میل په فاصله کې شي نو د نور به انسانان څومره به تنگي نو د انسانان به تنگ شي په خولو کې به ډوب شي بس حدیثونه کې راځي چې یو کس به د خلو کې ډوبي د ګیټو پورې او څوک به د زنګنانو پورې ډوبي د قیامت پورې په خلو کې او څوک به د نامو پورې څوک به د سینو پورې او څوک به د بالکل به کې بالکل په خلو کې ډوبي چې څومره ستا عملي څنګه ستا عملي دې څه به تاسو سره کېږي د قیامت پورې نو دا خلک به تنګ شي چې کله دوی تنګ شي نو د یو بل سره به مشوره وکړي الا ترون ما انتم فيه یو بل ته به وي تاسو دې مصیبت ته نه ګورئ دې سختې ته دا موږ چې پکې یو نو هغه وایي چې او سیده نو خو څه وکړو وي الا تنظرون الى من يشفع لكم الى ربكم دې څه څوک نه ګورو چې الله ته سفارش وکړي او الله حساب کتاب شروع کړي
حساب کتاب سفارش دوی غواړي. بعض روایتونو کې راځي وی دا خلک به دومره تنگ شوي چې دوی به وایي چې الله دې موږ جهنم ته بوزي خو چې حساب کتاب شروع شي او د دې ځینه خلاص شو، یعنی د قیامت پر ورځ عرض محشر باندې ودرېدم دومره ګران دي. الا هغه سړی چې الله ترې راضي نو دغه دپاره خو به اسان دي د عرش په سوري کې به ولاړ. خو دغه خلک دي چې تنگ شوي دي نو دوی به وایي چې داسې څوک ګورو چې سفارش وکړي الله ته. ابوی سید نو بیا به په دې باندې د دوی اتفاق راشي چې ابوکم آدم یو بل ته بوی چې ستاسو پلار آدم علیه السلام په هغه پسې نه ورځو. هغه اولنی انسان دی چې الله پیدا کړی دی په خپلو لاسونو، او بیا الله ورته ملایک په سجده کړي دي. نو هغه ته به وایو، هغه به الله ته ووایي چې الله حساب کتاب شروع کړي. دوی به راشي په آدم علیه السلام پسې، او آدم علیه السلام ته به ووایي چې انت ابو البشر، ته د انسانانو پلار یې. خلقک الله بیده، الله ته په خپلو لاسونو پیدا کړی. ونفخ فیک من روحه، او الله ته پکې بیا ساه واچوله. وامر الملائکه فسجدوا لك، او الله ملائکو ته امر وکړو نو تاته سجده ولګوله. واسکنک الجنه، او الله جنت ته دننه کړی. الا تشفع لنا الى ربک، تبا الله ته زمون سفارش ونکي وردی ته وکړي. دوی چې صرف سفارش غواړي چې الله ته دومره ووایي چې الله حساب کتاب شروع کی. الا ترى ما نحن فيه، ته دې ته نه ګورې ته زمونږ پلار یې چې موږ په څومره سخته کې ولاړ یو. نو آدم علیه السلام به ورته ووایي چې ربي غضب غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله، زما رب نن دومره غصه دی چې نه د دې نه مخکې چې ته دومره غصه شوی دی او نه به وروسته دومره غصه شي. ونهاني عن الشجره فعصيته، او زه دغه ونې نه منع کړی وم خو ما بیا هم دغه ونې نه خوراک وکړو. نفسي نفسي، زما د خپل ځان سره غم دی، زما د خپل ځان سره غم دی. تاسو لاړ شئ په نوح علیه السلام پسې، دا اولنی پیغمبر دی چې الله ځمکې ته لېږلی. خلک به راشي په نوح علیه السلام پسې، او نوح علیه السلام ته به وایي چې انت اول الرسل الى اهل الارض، ته اولنی پیغمبر الله ځمکې ته لېږلی. وسماك الله عبدا شكورا، او الله ته شکرګزار بنده ویلی دی په قرآن کې. اما ترى الى ما نحن فيه، ته دې سختې ته نه ګورې دا موږ چې پکې یو. الا تشفع لنا الى ربك، ته دې الله ته ووایه کنه سفارش ورته وکړه چې دا حساب شروع کړي. نو هغه به ورته هم دقه ووایي چې زما رب نن دومره غصه دی چې مخکې نه دومره غصه شوی دی چېرته، او نه به بیا دومره غصه شي. تاسو دې شي نفسي نفسي، زما ما سره د خپل ځان غم دی. تاسو دې شي کار وکړئ چې لاړ شي په ابراهیم علیه السلام پسې، ده ته الله ملګری ویلی دی. دوی به راشي په ابراهیم علیه السلام پسې. ابراهیم علیه السلام به ورته هم دقه خبرې وکړي، زما د خپل ځان سره غم دی. تاسو لاړ شئ په موسی علیه السلام پسې، موسی علیه السلام به ورته هم دقه خبرې وکړي. وایي تاسو لاړ شئ په عیسی علیه السلام پسې، عیسی علیه السلام به ورته هم دقه خبرې وکړي. په آخر کې به ورته عیسی علیه السلام وایي چې تاسو لاړ شئ په محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم پورې پسې. زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته یاد کړي چې دغه انسان دی چې الله ولې تیر شوي او راتلونکي خطاګانې ولې الله ټولې بخلې دي. په ده پسې ورشي، دا ډېر اوچت انسان دی، محبوب انسان دی الله ته. په مخلوقاتو کې اوچت مخلوق دی. تاسو په ده پسې ورشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا خلق برایشی پا ما پسی، او ما تا بوی چی تا سفارشو که اللہ تا چی اللہ حساب کتاب شروع کی. نوی چی زب اللہ تا یو سجده ولگو ما اگده سجده، دیر اگده سجده با اللہ تا ولگو ما. نو دا اللہ حمدون و سناگانی بوی ما ویم با ویم با. نو بیا با ما تا اللہ سبحانه تعالی وی چی یا محمد ارفع راسک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خپل سر اوچت کا. وصل تعطا، سه چې غواړي هغه به درکو. وشفع تشفع، او ته چې د چا مبارکي سفارش کوې نو وی که موږ به دله سفارش قبول کو. بیا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر وکړي چې یا الله تاسو حساب کتاب شروع کړئ. دا حدیث مې ټول دې دپاره ووی چې پیغمبر ته چې کله دا خلک ورلو او دی ورته ووایي چې ته سفارش وکړې، نو آیا پیغمبر ډایرکټ سفارش کړی؟ څه چلې وکړو؟ سجده ولګولو. نو بیا ول الله اجازت ورکو. دا خبر مې ټول دی پوری راغسته چې سفارش د هغه وخت پوری نشي کېدی چې سو پوری الله اجازت نه ورکړي. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ورتله،
داغه د قبر په خوا کې ودرېده او هغه ته دا ویل چې یا رسول الله زما سفارش وکا د شرک ته، ځکه چې دا پیغمبر خود سید چې سفارش ول الله ورکړې ده، خو دا پیغمبر خود ځان نه سفارش نشي کولی. بیا دویم شرط ولیر کوسو، دویم دا دی چې الله به راضی د هغه چانه چې د چا مبارکې سفارش کی. اس کا ایسی خبر ہو کہ چرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سفارش دا بجہلو کی اللہ قبلی ولی نہ قبلی اللہ، ذکر چی اللہ دا بجہل نہ دے رازی. دو شرطون لازم دی، اللہ با دی سلیل اجازت ورکی چی او تا سفارشو کا، دویم دا چاپ بارکی کے اپلانے چی اللہ دا دی پلانینا رازی اللہ با سفارش کے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاللہ سفارش ورکڑے خو پیغمبر خود زان ننی جی کورے، خو بے اللہ پا اجازتی کئی او دا اللہ پا مرضی بے کئی او دا قیامت پا ورز بے کئی. و دیز نزدی او مثال در درکم لکو زتا لپیسی درکم چی دا والا لزر ریالا دا با سنگ تقسیمی کل تقسیمی زبید تووی ما خو دا لزر لدن سرکی دا. او تا پسی او کس راشی تا توی چی دی لزر و نزر ریالا مال راک ما تی زورت تی تیور کولشی ہاں نیشی ورکوله. او دا سره غلطی که چی پتا پسی در جی پکر داری چی پا ما پسی راشی دا پیسو مالک اغزه ما ما چی دیوی چی پیسی پکر چی. نو کل چی دا سره پیغمبر خوال ورغه او دا غد قبر پخوا که چی گوی یو خو پیغمبر تا دا چی وحل دا ناروا چی، دویم پیغمبر لاللہ سفارش ورکڑی دا خود دا با دا قیامت پا ورز کئی او دا چا پا اجازت بے کئی، دا اللہ پا اجازت بے کئی او دا آغا چا دا بار بے کئی چا اللہ تی رازی. ولا يشفعون الا لمن ارتضا، او سفارش نیشی کولے مگر دا آغا چا دا پارا چا اللہ تی رازی. ابو حریر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نتپوس کرو وی یا رسول اللہ استادری شفاعت حق دار سوک جی در دیر ناشنا سوال آگا کرو، او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تدا خبر کری وا وی ابو حریرت دویلو وی ما تا پتا ہو چی دا سوال بمتکی زکی چی تر دیر ہی رسنا کی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا کسان زکر کرو آگا جی سفارش با دا آگا چا ببارکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی چی لا الہ الا اللہ نیشتی دا عبادت حق دار مگر یو اللہ پا دی بندی دا زرد دا کومی نا عمل کری دا دی خلکو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کری. یعنی کم خلک چی قبرونو لاؤ درگاونو لاؤ دربارونو لاؤ گٹو ونو لزی و بوتانو لاؤ دا دی سجدی کی و دین توافونو کی دا دی خلکو دا پار سفارش پا آخرت کی نیشتی. ولی اللہ با تی رازی خال اللہ دا مشرک نرازی کی نا، دا اللہ چی دا طول نزیاتی و انسان بدی شاگر سوکتے آغا مشرک تے. وجہ سر چی دا اللہ سر پا باچائی کی و مخلوق شریک کرے دے، ذکر اللہ پا قرآن کی دا خبر ذکر کردے دا پا سورت الروم کی وی کچر تا دا ستاسو سر چکم غلامان دی و مریان دی پا خواب دا غلامانو دا پا پیسو بندیم خرسی دو پا جنگ کی بہمرا وستو وی تا آیت تاسو دا خوخوی چستا سو دا غلام تا سر پا دی مال کی شریک شی خوخی سوک نی خوخی نوی سنگ تا سو بیا مخلوق زمان سر شریک کوئی. اسو منا ناشنا خبر اس مو تا یوزا منگا کسوک تا سر دیر محبت کیا و دیر پی مئینی خو پا دی خپل جیداد کی شریک نی شریک کی ولی دی کستا جیداد تی سنگ دا اللہ سر بیا خواہ موتا خلا یو شانی و تما نشریک کیزن سر وزتا نشریک کو تمی انسانی وزا ام انسانی دا ناروا دا انسان دی دا انسان سر شریک شی دا غب جیداد کی وچ پا وچا دا ناروا دا یا دعوو کی دا ناروا دا خلقو تی لیونے کا قمق لیک نو بیا چی یو سڑے راو لگی مخلوق دا خالق سر دا غب باچائی کی شریک کی دا پلانی وی دا اللہ سر برخ دا او پلانے وی نازولے دے دا اللہ او پلانے دا کے او پلانے دا کے سم رزول میں اوکو چی مخلوق رواغ استو دا خالق سرے دا خالق سرے برخدار کو او شریک کو حالانکہ دے پا دی خپل مال کی دا خپل زان پشان دا انسان شراکت نمانی دا خپل زان پشان دا انسان حصہ پا کی نمانی او کچا داو اکڑا دے اسر کیسونم کئی پا کلونو اسر کیسونم چلی تردی چی مرک تا بکیم تیاری کی مرگونه چی شوی دی اکثر ناغم پا دی زمکو پا جیدادونو شوی دی کنی شوی پا پوٹ زمکو باندی پا انچ زمکو باندی پا
لس لس کسان بکی وجلی شوی دی یو خاندان صرف پا دی مسئلہ باندی چی ولی دی داوی چی با دی که زما برخه دا دوم را دی غوصه شو چا غصره ملک او مرک تا بکی تیار شو نو بی دی ظالم تو گورا پلانه بابا او پلانه قبر والا دا دوی دا اللہ سر برخه دا نو مخلوق دی دا خالق سر یوزه کو دا دی سمر لوی سلمو کو نو اللہ دا مشرکانو نا چرت هم نرازی کی اللہ چی رازی کی نو صرف دا چا نرازی کی دا موحدینو نرازی کی خواه اوز که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بازوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سفارش ورکڑا مگوی ورکڑی دے ورکول خدا مطلب نیشتی تی غوالا تب دا اللہ نا غوالی سنگ بے غوالی تب داوی چی کل دعا غوالی چی اللہ ما تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سفارش او شفاعت نصیب که دا قیامت پورس تب دیسی دعا جانی غوالی چی اللہ دا قیامت پورس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت ما تا نصیب که تب دا دعا جانی غوالی خکم خبر دیسی شی چی اللہ ولو ورکڑی سفارش نو بیا خو یو حدیث کی دا مرازی چی دا کم انسان بچی مرشی پورو کوالی کی نو دا ما شومانان با دا قیامت پروز دا مور پلار سکل سفارش کل نو آیا دا دی ما شوم قبر لطل اول تا چغی و حل چیز ما سفارشو که جایز دی نی دی جایز نو دا پیغمبر نیسنگ واری بیا وی پیغمبر لاللہ سفارش ور کردی چی که دی ما شوم لم ور کرده دا خونی شو چی اللہ چال سفارش ور کو تی قبر تا ودر گتو تا چغی و منو چی پیغمبر با سفارش کی خدای دا پار دادا چی پا آخرت کی بے کئی دا اللہ اجازت بے او دا آغا چا دا پار بے چی اللہ تی رازی بے شیخ رحم اللہ وی چی والشافع مکرم بالشفاع دا دیر اہم خبر دا اس کے زرکی دا سوال لاشی لکی یو کس تی پیغمبر شفاعتو کو یا بل نیک سڑی شفاعتو کو او دے لار جنت دا او دا سڑے خود جنتی وو کنو دا اللہ پا علم کی خود دا سڑے جنتی وو سز زورت و سفارش دا او بغیر سفارش نم جنت تبتو نو بیا سز زورت شو دیتا چرا پیغمبر پاکی رامخ کی شو او دا علیم رامخ کی شو مجاہد رامخ کی شو او بل رامخ کی سفارش شو تو خاصیم جنت تتو نو جواب دا دے چی اللہ پا دی کی عزت راخ کارا کولو واری دا آغا چا سوک چی با سفارش کئی چی قیامت پورز دا طول مخلوقات ولڑی و آغا سفارشو نکی نو دا پیغمبر مقام پا کسی شو آغا روچت شو راخکار شو چی گوری دا دی روچت انسان دی دا اللہ پنیز دا خبر اللہ قبلی دا خبر اللہ منی او گورا سفارشی دا پلانیو کو دا پلانیو کو دا پلانیو کو نو دا اللہ اجازت نبا لار جنت دا والمشفوع له من رضي الله قوله وعمله بعد الاذن دم دقه خبر ده چې د چا د پاره چې سفارش کی غبا غسو کی چې الله دغه د ویناګانونه او دغه د عمل نرزي بعد الاذن ورستو د اجازه ته ورستو د اجازه ته الله نه نو دوی مقایده څه شو ته ته دغه تر ویل شو دوی مقایده دا شوا چی دا مکی مشرکانو با دا خبر کولا وی منگ چی دی بوتانو تا پراتیو دا سر پار پراتیو چی زمنگا سفارش بو کی او زمنگ خبر بچا تا ورسی اللہ تا بورسی منگ بنیجدی کی اللہ تا او بالکل نن سمم دقا حال لی دی قبرونو دی چی ولار لی سن اشنا خلق تی دا مشرکانو دا قبر پرس و دا تصوف والا چی آغا جوندی ربی پریخو دی لو چا تا ولار لی ملو تا ولار لی الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم الله يدغ خلق جتاو سيرا بليد الله نالاوا عباد أمثالكم استاسو بشان سيدي استاسو بشان إنسان عندي استاسو بشان بندگان تدال تخبل زان بشان إنسان تولال لداغنا واري اللہ بیا مخیطوی فدعوهم فلیستجیبو لکم زووی ودا چغیزا اللہ ویزا گورم جستا سو دا خبر دیو منی کن دو سو پوری دی انسانانو چال سور کرده چی مرشوی دا خود دینا خبرم نی دا خبر اوری من زکا اللہ سوی الہم ارجلوی یمشون بیها اللہ وی ولی دا دی مرو خپیشتی چو گرزی پیس شتی دی سخپی ام لهم ایدی یبطشون بها لسون اشتی چی رانیو پیوگی رانیو نیشی کو لسون اشتی خو رانیو نیشی کو ام لهم اعیون یبصرون بها آیدیس استرگی دی چیوی گوری پی کتیشی پی
نیشی کتای پی ام لهم آذانو یسمعون بها دیسی غوگونه اشتی چی واوری پی نیشتی پی غوگونه نیشتی چی واوری سترگی نیشتی چی وینی خپی نیشتی چی وگرزی پی لسونه نیشتی چی راونی سی نخا جسم نه طول نه ساده موته ده بلکل سابه که ده سرشتی نه او دیو تا پروت تا ویده مالا بچی را که یو دیو مالا پا ریزر که پر اختیارا ولیو دیو زمان مصیبت لری که ذکر اللہ پا قرآن که بلزی که ہوئی والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر اللہ وی ویده سمر خلق چیم دا اللہ نالاوا نور خلقو تا چغی ہوئی او دا غوی بندگی که وغید اللہ سر شریک کری دی ما یملکون من قطمیر دا کجوری دا دانه چی دا بدی که دا نادو کهی بدی ادو که لپاسه چی کم سپین پوسته که ده دا دوی پا طاقت که دا پوسته که امنشتی دا دوی پا وست که دا پوسته که دا امنشتی گوره دا دربارونه چی دی دا غرغرزان پا دی ملک بحر و تا سیکورتی والا ولادی کنی والا ولاد پولسان و تا ولاد دی سو کهی کهی اوز گوره که چرت عقل کار که ولی دی قبر پرستو نو دلتا پوشه چی یو انسان اخو مر لی بحر و تا سیکورتی والا ولاد لی دا غد قبر خیال کهی نو چی خپل زان نیشی ساتلی خپل قبر نیشی ساتلی تا پا قبسی سو اختور پارا بیاسی اوز که ما یو پیر دی ملگرو تا دا خبر کرده یو پیر دو پا درس کی چی کرده تا یو قبر پرس ولی دو چی قبر تا ولاد لیو لسونم چی تکلی دو قبر والا تا وی چی مال دارا که و مال دار نو ددنی یو سوالو که و دا قبر والا اوری ستا خبری نو دا غب عقیده که خدا قبر والا اوری ویو اوری دا اوری ارسا اوری اینی منگوی و جواب در کهی سوال تی بیداو که تا چی سووی در جواب در کهوی او جواب را کهی زگه چی آل تاوی که جواب نرا کهی نو بیدا سنگ اوری دیلی چی جواب نور کهی نوی جوابم اوریم او جوابم ورکی دا بدیتا تاوی و اتای جواب واری دو جواب خواهور کو خودی جوندی تاوی و اتا دا جواب واری دو وی نما خواه نوری دو نو ملی وسکم یوری دا چی بحر ولر لی ملی کرد چی قبر که بروت دا ملی نه دا بحر چی ولر لی دا ملی دا ملی رزکه چه اغم ملی ووری دو دادم پا قیده کی لکه وی کتوم ووری دم جوابی مورکو خدا جونده ملی دکه چی ده نوری نشنا خبره دوی دا عقل کم جی گید زکی و علیم بیان کو پا توحید پا دی مسئله بانده نو پا پاکستان که نیو کس مخیط پا دی خلکو که ناسو دو ناغیر پاس را پاس ہو دری ویت ما آخرینی خبر سو که غریب گڑ وڈ شوزه که چه ایک دم را پاس رو به دوم را گنه که سما گنه و سووه بیوی کین وی ما صرف یو خبر دی خلکو تا خواه چی زمانگ اغا جوانده چی و دشی سنه وری دوی اغا چی خورو که لندی برو چی دا خورو دیرین لندی بیا موری دا وزگور جوانده دی خسری بوده شوه دی لک سات دا او دیسی گنه که گوره خوب جوروم نی گوره اشی اغا جتکی اون دیگه رازی پا دقی کم دی سوا نوری دو او آغا چی مل لی چی دوی پا خپلو لسونو بندی اغلا غسل ورکو او بی ولا کفن ورکو او بی پا قبر کی که خود او تختی پی لپاس پا خپل که خود دی او بی پی خور روال ولا او بی لسنیو موشوا او خلکو دعاگانی مکلی پلانی دی اللہ او بخی وس آغا چی دوی پا خپلو لسونو خخ کرده دی نن آغا خلکو لبچی ورکی نن آغا دخلکو حاجتو نبورکی نن آغا چغی هوری نن آغا خبری هوری پیده دوی آغا ناشنا قیسی چی دی خلکو جوری کلید.